په 201 خالد بن ولید کلی وردو کې یو شمیله بلابل دوله وصلی ترمیم شوه. د ملي دفاع وزارت اړوند د 201 خالد بن ولید کلی وردو د عبد الله بن مسعود دریامه پر لیوا د لومړی کنډک د ټولی د مطلقي ټیم په هڅو یو شمیله بلابل دوله وصلی ترمیم او د استفادې وړ وګرځیدي. دغه وطلو کې 15 میله اس پی جنین شپږ ضربې هوانونه، 3 میله د شاکی، 1 میله ام څلوېښت پیګاګانې شامل دي. په یو بل خبر کې اوري چې ذبیح الله مجاهد وایي د ملګري ملتونو ادارو کې پر افغان خزینه کارکوونکو بندیز زموږ داخلي ارزښتي موضوع ده. د اسلامي امارت ویان په هیواد کې د ملګرو ملتونو ادارو کې پر افغان خزینه کارکوونکو د بندیز په غبرګون کې د یوناما د څرګندونو په اړه وایي دا د افغانستان کورنۍ ارزښتي موضوع ده او باید ټول لوري ورته درناوی وکړي. د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد زیاتوي چې اسلامي امارت نه غواړي ملګرو ملتونو ته خنډونه ایجاد کړي او د افغانستان د بشري وضعیت مسؤلیت هغو لورو ته ورګرځي چې پر افغانستان یې بندیزونه لګولي دي. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو استازوالۍ یوناما تېره ورځ د یوې اعلامیې په خپرولو سره وویل چې په افغانستان کې د سرپرست حکومت لخوا د دوی د ادارو پر افغان خزینه کارکوونکو د بندیز پریکړه نشي منلی ځکه چې دغه سازمان د منشورو او نړیوالو قوانینو له مخې غیر قانوني ده. سرچینې یاده پریکړه غندلې او زیاته کړې ده چې د دغه بندیز له لارې واکمن طالب چارواکي هڅه کوي ملګري ملتونه دې ته اړ باسي چې د افغانانو د ملاتړ لپاره د پاتې کېدو او خدماتو وړاندې کولو او د هغوی نرمونو او اصولو ترمنځ چې موږ یې د ساتنې دنده لرو یو دروونکی انتخاب وکړي. دا باید روښانه وي چې پر افغان ولس د دغه ناورین هر ډول منفي پایلې به د واکمنو چارواکو پر غاړه وي. ذبیح الله مجاهد نن ویلي په افغانستان کې د ملګرو ملتونو دفتر اعلامیه نشر کړي چې اسلامي امارت پر خزینه کارکوونکو ځینې محدودیتونه وضع کړي چې له امله یې دغه سازمان خپل فعالیتونه ځنډولي او د بشري وضعیت د ټولو عواقبو مسؤلیت یې اسلامي امارت بللی دی. مجاهد وایي چې اسلامي امارت نه غواړي چې ملګرو ملتونو ته خنډونه ایجاد کړي بلکې واضح کول غواړي چې دا د افغانستان یوه کورنۍ ارزښتي موضوع ده چې بل چاته هیڅ نوه ستونزه نه جوړوي او باید ټول لوري ورته درناوی وکړي. د هغه په وینا چې دا پریکړه په دې معنا هم نه ده چې دلته تبعیضي چلند کیږي یا د ملګرو ملتونو فعالیت ته خنډونه جوړیږي بلکې اسلامي امارت د خپلو ټولو هیوادوالو دینی کلتوري او عالیا ارزښتونو په نظر کې نیولو سره د دوی ټولو حقوقو ته ژمن دی. مجاهد جده کړي چې په تعصب سره باید ووایي چې د افغانستان بشري وضعیت د بندیزونو او فشارونو له کبله رامنځته شوی او دوام لري او د اصلي مسؤلیت یې هم هغو لورو ته ورګرځي چې د افغانستان پر مالي او بانکي سیستم یې بندیزونه لګولي دي. سفري محدودیتونه یې وده کړي د افغانستان بیړني وضعیت ته په کتو اړینه ده چې د ملګرو ملتونو غړي هیوادونه ژر تر ژره د افغانستان شتمنیو کنګل کولو بنکدارۍ سفری بندیزونه او نور محدودیتونه مسله حل کړي ترڅو افغانستان وکولی شي په اقتصادي سیاسي او امنیتي ډګرونو کې پرمختګ وکړي او هیواد مو په خپلو پښو ودرېږي. هغه وایي افغانان دا وړتیا لري چې په خپلو وړتیاوو او امکاناتو پر خپلو پښو ودرېږي.